السلام علیکم زیم شهر یارخان د سعودي عرب جدینا موجودیم په البو ده کې ما سره جاسم رونوی نه د پاکستان تحریک انصاف او د عمران خان ډېر غټ سپورټر دي نو دینه د پوس کوچ دونه مینا تاسو ولې تحریک سات سر ساته او جی روجان السلام علیکم وعلیکم السلام جی دمه کوم خاجی دونه تاسو د پوس کو دا څنګه چې تاسو پیډي سره مینا ساته دی وجه سره خلک ګرانه ګرانه ټول نو له موږ استا شکریا دا کوم چې تاسو موږ ډېر درالي او زمونږ تاسو ته وګورئ جی جی ټول مسافر روم درې ما سلام ټول تاسو السلام علیکم بار ملکی جی جی د عمران خان نمونګه زکه مطمئن یو چې پہلا خبره خدای رحم من دلته مشکلات جی هغه مشکلات زمونګه لکه خو پوره سرته شي مونږ به سفاری د لړ وغه کې بناسو هغه زمونږ زیته ورسې ها جی بیا د هغه نرستو د خلک وې جوړ په پاکستان کې چې لګو د په پاکستان کې لس دمون نو اوس چکم دې تیاری کی زمونګه بالکل جی او ان شاء الله تعالی چې ملک په زمونګه بده معنی سم شي صحیح بیا د صحت کارټونه چې دا د کړلین دا د غریب سړی لپاره دا کړلین نو دا پیدا د زمونږ لپاره اوس کو سړی دا وې چې نا وې دا مونږ لپاره دا عمران خان سره حرم تندرازی حرم تندرازی او نه هغه ته حرم کولایږي او نه هغه عمرې کې نه هغه جنو کې نه هغه کلمه وایي انجټ خو هغه نو مولانا صاحب دې کې غلطي کې لګه دا غلط خبره دا سره لکه سینه کې قران دی هغه لدا مناسب نه دی یو بار انجټ پاکستانې دې زمونږ او لکه مونږ ته ټول یو شان دي ټول زمونږ مشران دي خو لکه مناسب نه دی ورته دا دي امریکایي دې نه وي حکومت چې دې دا اوس چې کوم راغور پاکستان دی هغه پاکستان کم دغه د صحت کارډ بنکو او د کم چې کوم دا مزور د بارایي چې کوم هوټل دغه سیستم جوړ کړو هغه هم بند کړو دی بارګي داسې وایي نو دی بارا کې دا چې دا هوټل غریب سړی جټ کار کړه غریب سړی خراب کو هغه خو بس هغه نن دغه په د پول مرامت لپاره وکړو روپۍ دغه کې جرا دا زه مرامت کوم نو 7 روپۍ داري چا دي د خزاني نه دي دلته چې کوم کسان راوستي وو دا د خزاني پیسې خرج کړل دي هغه معنی لکه ټول نقصان موږ لرا کړل دي خو بس کیږي نه شیبا سیف سره مخ دا ډایلوګونه وشته نو خو دروغ دي یو ډایلوګ وشته کې زب په زب اساس ورو ده پر اساس روټه ده پر ځو خپل جامع خرڅ کوم نو دروغ وي نو جامع خو غبي اصل پیری خرڅ یو کو نه خرڅ به جامو باندې خو نن سبا چې صابون نه کیږي او جی اور جامع شته نو جامع پسی شي خرڅ کیږي اور ټولو درې زما سلامي سلام علیکم ډیره شکریا دا کوم ته مونږ ته پوسټ یو کو پوښ یا مونږ په سعودي عرب جدا کې مسافر یو جی جی پوښ وی او مونږ ټول تاریخ انصاف سره جی جی تاریخ انصاف نه لکه مونږ مطمئن یو صحیح چې سفارو ټول کارونه زموږ کړل لکه ډیر اسانه پیدا کړی جی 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 ولې اوس بیا چې دین شابه شریف حکومت دوباره راغی په غلطه طریقه سره عمران خان کوس کله جی جی او بیا چې دین او هغه چې زبا پلی کپڑے خرچوں میں او تاسو لبا اوڑا اخلم نو پا کپڑو بانی اوڑا نکی گی زما دا مطالبہ دا چی دے دی اخپل لندن والا پلائٹ خرچ کی 24 کروڑ دغا دی عرب چی کو دو پا ٹکٹ دی آغا دی واپس را اوڑی عوام لڑی پی اوڑا اخلی لگا بلکل او غریبانان سر دی مدد کی لگا دا پا حکومت کی اس منگائی دی را زیادہ شید مح دروانا لگا نا جی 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 نو دے دی سوین پول زال لنے جوڑائی عوام روپی دینه لګی لگا بالکل جی نو هغه پیسې دی راوړي او عوام لري په وړو وخت هغه عوام لري ریلیف ورګی لگا صحیح او موږ مکمل طور لگا عمران خان سره او د پاکستان عوام نه می دا درخواست لگا چې عمران خان سره ودرېږي خو لگا په داسې او سچ لیډر دی لگا او چې دینو لگا د دې لگا غلا داسې بګی نشتی تر اوسه یو عدالت په هغه باندې دا نه ثابت کړی لگا چې د کرپشن کړل یا غلا کړل دی خو څه پورې خاموش هو اوس پی دی چې کله حکومت کې د دې ټاپ ټایم ورک دی وي دا جلسې مسې شروع شول دی چې غړې پټا کړی دا غړې خرڅ کړی دا دغه بار کې چې دا د غړو خبره نه ده دا په غړو نه کې هغه چړمبره دی هغه ماشوم لیو سې لگا هغه په 15 کروڑ روپو هغه افر راغل لگا صحیح عمران خان دی غړای محتاج نه دی نه دی غړای دی فار لگا دا خبر نه دی بالکل لگا دی غړای دغه شی مون منو منو او بل خبر دا نو شریف ته دا غړای دا سامان نه ملو شی دی هغه بیا 20% کی سی ورکل دی خزانه لا شی ځان سره خره عمران خان 50% ورکل دی صحیح او غیب وجود لگا دو نظام لگا دو خدای له یو نظام لذی ګوري چې یاره عمران خان پساو کو څه طریقې سره عمران خان پساو کو لگا بیا دوه نمبر دي چې دی راغلی مدینه کې د دوه بیزتی شیرا بیا دوله د سلو نه زیاتې غړې ورګل سو کسان نغلی هغه غړې دوه سکلې دیږي ثبوت تیم ته خو
ټیک ټاک میډیا ته دی راشي ثبوت ته مونږ ته وخه چې بھائی مونږ ته دا ګړای دی دا وړ دی مونږه دا پیسې راکړی دی د دې ثبوت مونږ غواړو لکه عوام غواړي نو سب خیال چې کوم د پی ڈی ایم جوړ شوی د عمران خان کوزول لپاره جی نو ساسه خیال د عوام بیا به دی دوکه شي کنه به دا چې کوم نه جی عوام چرته هم نشي دوکه کېدی عوام اوس خیر شه دی الحمدلله په چې ټول عمران خان سره ولاړ دی عمران خان زنده باد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید ټول نمک کے شہریار سے مستاسو شکریہ ادا کرو جی تاسو زمو فالا را لے او زمو دا آواز سرے دا تاسو اوچتولو ارادہ وکړلا او خلق تا زمو دا پیغام در رسولو تاسو داسې یو پروگرام جوړ کړل په دې مستاسو تاسو ډاک لاک شکریہ ادا کرو خبر ادا دا چې مونږه د پاکستان خلک یو پاکستان کې پاتې کیږو سره بل ځای نه یو راغلی او دا پی ڈی ایم ماړې خپي جنو دا نواز شریف ما خپي جنو وزرداری ما خپي جنو دا ټول دی غلا دا مخ کې راغلی دا غدرې پارټۍ وی یو بد یو پینځو کال لبیا او دیو خلاف شو هغه ته به کنسل کول بل به منتخب کا بیا بچ هغه لاړ بیا به نور پاسې دا غبل ته به کنسل کول بل به منتخب کا عمران خان سے براغ هغه خلکو ته د زندګۍ د تیرولو طریقه و خولا خلکو ته سیاسی شعور ورک او خلکو ته دا خبر بدلو کې وا چولا چې تاسو اومه د دوی بشانتی لري پاکستان شهریان یې تاسو اوم د قصې حق د پاکستان کې لکه څنګه چې دو دی دا دوی د پلار جاګیر نه دی چې کله به یو خوري کله به بیر خوري څوک بس کې څوک بس کې او تاسو وا څوک په یورپ کې څوک په لندن کې څوک په سعودي عرب کې شګي وجه دا وای پر دولت بکوي پیسې به جمع کوي دوله ورالي کوي باقي بدو مزي کوي جی بالکل مونږ د عمران خان صاحب شکر ادا کوو چې هغه د قوم لا د عوام لا د مخلوق لا د ټولې دنیا له یو شعور ورکا د دنیا ټولې کمزوري طبقه لا غو شعور ورکړلې او ټولې کمزوري طبقه ته دا خبره خول لا چې تاسو هر سړي له اختیار دی چې د خپل حق وغواړي خپل حق وغوښتو طریقه چې دا هغه ټولې دنیا کې چې کوم غریب خلک دی کومه لاندې طبقه ده کوم کمزوري طبقه ده کومه خلکو د باوکړي طبقه ده هغو ته دا طریقه وخوله چې تاسو په دې طریقه پاسې خپل حق وغواړي هر سړي دا د خپل حق وغوښتو چې دا اختیار دی نو مونږه دا خبره کوو چې دا غلی دي تو چې اوس دا خبرې کوي که نه چې مونږ به را شو او دا چل به وکړو او هغه چل به وکړو نو دوی مخکې ول نه کول عمران خان دریو کالو حساب غواړي دریو کالو اوو میاشتو حساب غواړي او د 35 کالو حساب نه ورکوي د 30 کالو حساب نه ورکوي دوی د 30 کالو کې څه کړي چې اوس دا بیا راشي بیا به وکړي نورعالم صاحب دی خبره هم کوو نورعالم صاحب ویلي چې هغه ووټ هغه اوس بل پیش کو یار چې مسافر ووټ حق دی هغه ته واخلې نو هغه خو به ځکه دا کوي چې د هغه خپل ضمیر نشته هغه لوټه ده هغه په خپله بې ضمیره دی هغه په خپله بې ضمیره دی نو هغه ته دا نور خلک هم دقسې بې ضمیره ښکاري هغه وایي چې هر یو به زما په شانتې بې ضمیره وي او هر یو به زما په شانتې بې ایمانه وي ور هر یو خدا نه دی د اوورسیز پاکستانیانو نه د اوټ حق اغېستی نه دی دا ول هغه ورکړه اوس مثال په طور زما یو اوټ به له دې ځایه نه اچولی کېږي که نه ور زما په خاندان کې ټول چې زما په کفالت کې 15-16 کسان دي او زه د دې ځای نه مزدوري کوم پیسې لیږم هغه به زما یو خبره نه مني زما یو اوټ دو په 15-16 بند کړی نه دی د هر سړي خپل سوچ دی بیا الله الله هغه خبرې له بیا د خبرې سر لاړ شي ودعز زمن تشا ودعز زمن تشا دره ته چې بچا خان چې د هندستان یو بچا هني شروع کا پاکستان ته روړه او اوس چې دینو صوابه کې هغه جلسه شو ان عمران خان هغه صوابین کې هغه صوابه کې چې لیک ګوره د بچا خان خبره خو د بچا خان تر حدا پوري وا چې سو پوري بچا خان ژوند دی او هغه مو ته نه پته شته هغه مخکې مو پیدا هم نو خو د بچا خان چې کوم خبره هغه بچا خان سره تل اوس خلک دپړو بچو ته پاتې شي دوی چې کوي کنه هغه دپړو بچو ته پاتې شي دي هغه دا خبره چې هغه یې چیت نشته او پاتې د توشخانی خبره شو چې یو سړی 27 ارب ڈالر په خزانه کې بریدي او د 1 کروڑ روپو شي اخلي نو هغه 27 کروڑ والی نه وړي خو شي یو سړی 27 کروڑ پرېدي او 1 کروڑ علي بیا عمران خان یو داسې شخصیت دی یو ته په دنیا کې سر وګ کنه د عمران خان عمر عزت ته وزیر اعظم نه علاوه الله په دنیا کې زم چې شاله عمر یو ورکړي بالکل شروع نه د وهان مې راوخلا کرکټ او کرکټ د وهان راوخلا وس پوری پوشي بیا وزیر اعظم نه رستو چې هغه ته کوم ایجاد خدای ورکړل کنه نو چې دا پټواریا نو دا چپڑاسیا نو دا ډاکو ان ټول یو شي کنه دا د کرکټ کې دا کس چې دا دین ته نقصان ورکړي جمعتون نه ونړول دا یا دې کې سخی کوي مولانا صاحب خبره خدا ده کنه چې دا مولانا صاحب خپل نظریه نشته پوشي هر یو سړی په خپل یو نظریه باندې کار کوي که هغه په ناحق هم کوي خو په خپلې نظریه چې کوي نو هغې باندې هغه سړی چې دی هغه مخې ته ځي مولانا د عمران ولې خلاف دی مولانا د عمران دې له خلاف دی که نه چې د اسلام خوبیه خبره عمران خان وکړي صحیح شوه د خاتم النبیین په نصاب کې د راوستو خبره عمران خان وکړي
د داغه کوم خدای دې پنه کې ساده غریبانو خبر عمران خانو کی د د مدرسو خبر عمران خانو کی ارسوم له دینی مسائل چې داغه عمران خانو چړي نو د چې د دیرش کال د اسلام د مذهب کاټ خرڅ کړل هغه خلکو ردی ک هغه چې خلکو ردی ک نو دیو ساغه باندې اعتراض وکړي دغه دکانې بند کړه د کاروبار بند کړه د فتی وجبان شکم دی نو دی اوس دغه کې د عمران خان خلاف تیا کوي لگا کوي مولانا چې په خپل نظریه په خپل خبره باندې ودرې نو زه چې د عمران خان نغټ لري سمه دوه منډه مریم نواز تاسو ولې ته ورځ عمران خان پسې راغونو عمران خان پسې دین راځي په خپل پسې دی منډه وای اوس ګوره لکه څنګه دغه راغې کنه عمران خان سي حکومت لاړ او د دې حکومت راغې نو دې ټیم کې هر سړی د 11 پالټې راځي شي هر سړی خپل مطالبه کولا مالا بدا شیرا کئی مالا بدا شیرا کئی مالا باغ شیرا کئی دے چی دے اسلام پونم جنگی کی نو دل ڈاکٹر آئی پیا خبر اول نکولا بلدا چی کل حج پا سلور لگا شو نو دیوی چی خودی را گو حج پا سلور لگا کو مسلمان تے گران کے خوب حج پا نہ لگا لس لگا شو نو دق دی تبی زمیری ہوئی گا نا دا خبری چی دی کن دا ٹول دا غاغ بنیتی دا غاغ منافقت دا غاغ حسد چی دی اگر ٹول خلق و تمخی تراؤی پا دی خبرو بانتی دا پا دی معاملو دا پا دی مندو تلو بانی دی دمرا زیرو شکن چی پانزوز کار سیاست پیروز تلال آسی زمین من هند پا کرسیده تو نپس پاور کی زاپش رو کنه کمی جرا پاور کی خود آغا تا تماوشی سنگا ہوئی کنه چی اگر اللہ کم پاور ورکل لی اگر دا کرسی نمخ کیوم و بیچی پا کرسی کمو نو آغا پا وجه بانتی دا آغا خلقو کورسای باندې چې هغه ناسو د هغه خلکو د زړونو د هغه پاور وتیری چې کوم ناپو خو چې مونږ خود شعورونه دا خبره کوله چې منګای چې دا د عمران خان خبره نه ده منګای د عمران خان خبره نه ده منګای د عالمی دنیا مسله ده او د هغې نه باوجود چې هغه څومره ریلیف ورکړی و هغه څومره قوم سره مساعده کړ و دومره څوک نه شي کړ دغه یې خزانه وه که نه چې د دې خزانې نه به هغه دغه صحتکار چلو د دې خزانې نه به یې مسافرخانې چلولي د دې خزانې نه به یې احساسات پروګرام چلو او د دې خزانې نه به یې خلکو له قرض پیسې ورکولي د کاروبار دپاره د کور دپاره او نن هغې کې دغه دپاره روپۍ نشته یو وایي زه به کمیز خرڅ کړم ستا دا بوی بینا کمیز چې کوم دی که نه هغه خو زه په 50 روپۍ هم نه لي دا بینا کمیز خو زه په 50 روپۍ هم نه لي آخر شیر چلتے ہیں دبے پاؤں چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کوئی جاگ نہ جائے چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کوئی جاگ نہ جائے غلامی کے اسیروں کی خاص ادا ہے تپوس ہوگی کہ مطلب سالات کے دمل کا حکومت نوی حکومت سنگ دا امپورٹڈ حکومت تے مونږ دا نه منو بالکل او عمران خان چې الله پاک هغه ور کړل کامیابی ان شاء الله کامیاب دی او مونږ جلسی نو مونږ جلسونه نو که دوه وای چې مونږ اور سیس پاکستانیان اوټونه بندو چرته هم نشي بندول که دای باندې دغه نظریه دار چې مونږ عمران خان سره مونږ پیټی آی سره ان شاء الله غواړو خدای بول ورته او امپورٹڈ حکومت نامنظور امریکی غلامی نامنظور امپورٹڈ حکومت نامنظور عمران خان زندہ باد عمران خان زندہ باد کون بچائے گا پاکستان عمران خان سکرادی کے نا دادا دے خبر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین کول نا اللہ منگر شریار سے شکریہ ادا کرو سیدھے زمنگ دے غریبای دې مجداغه دراغه جونګړې ته او زموږ نه تپوس وکړه واشې دې نه بعد زه خپل اورسې تمام پاکستانیو ته سلام کوم سلام نه بعد خبره ده چې پاکستان کې د ډېر وخت نه تقریبا درې څلور میاشت نه اعتماد خبره وه بیا د حکومت ته ماتېدو خبره نو اعتماد کې جګو کوم بس کو په ناجایزه طریقې باندې عمران خان کوس کو لانګ مارچ کو د مہنگائی باره کې مہنگائی بارہ کے خبر شروع کرا کہ منگا دے مہنگائی را استدا ہو شکر الحمد للہ عزت اور ذلت چیز خدا پاک بلاس کرے حقیقی کہ خدا پاک عمران خان سر خرو کو دو خدا یا سوچ کہو کہ منگ بس سنگا عمران خان خوش کو پاکستان کے بعد گبینہ اور دود دگا نہرو نہ جوڑ کو شوی ولی هغه د هغو د وس کار نه و باقي شکر الحمدلله هغه د مهنګایي حالات چې هغه ټولې دنیا ته مخامخ شو پوه شو ټولو خلکو ته دا پته ولګېده چې بای دا مهنګایي چې وه دا په عالمي دنیا کې دا عمران خان نه ده راویستي بیا چې د ډیزلو کومه خبره وه چې دوی چې ډر روزانه به دوی دا بس کوو چې د ډیزل ګران کړلی دا چلے کړلی هغه چلے کړلی پوه شو د ډیزلو چې کله هغو کله اقتدار ګراله نو بیا به ورپسې دا خبرې کولې چې بای دا ډیزل خو په د سبسډي ورکړله پلانکې ورکړی دا خو په 235 روپۍ باندې ډیزل ورکول پکار وو پوه شوې
نو بیا ور پس دا کیسے شروع دا پاکستان لدا چلو گا آگا چلو گا دا 235 روپے ون ڈیزل دا پاکستان سر خزانے سر دغه کو کوشی خزانے ہزارا گڑا کوشی دو ارحب ڈیزل ڈیزل صبر صبر ڈیزل نہ صبر ڈیزل نہ صبر ڈیزل نہ صبر یو مل ڈیزل نہ صبر ڈیزل من رس تو خبر ہے گو دغه باوجود د مہنگائی بارہ کې نن سبا چې کوم په پاکستان کې مہنگائی چې دا ڈبل کړه نو په فضل الرحمن د زمونږ دا درخواست دی چې دا به دا چغې وخت کې چې عوام تباه شو مہنگائی دا پلان کې دی نو د هغې نه وروسته خود د مہنگائی سبا سونه کو بیا نه مونږ په دې سکرین منیجر ته د ټی وی پی سکرین لیدلې پوه شي د مہنگائی خو د ده صرف خپل اقتدار کې راتلل مقصد و پوه شي خپل کیسونه ختمول پوه شي نیب کا ختمول دا ټوټل دغه مقصد نور د څه دغه نه پوه شي دو عام سره سکار نشتی مطلقا د دو عام سره څه تعلق نشتی بس ټول ملګرو شکریا ادا کوم بس السلام علیکم نو دا زمونږ بل رول راغو او د هم پاکستان تحریک اسلام سره مینه ده او دنه ته پوس کو چې جی رو جانا ته ته خپل هو خپل کوم مینه ته راځي لټول پاس بسم الله الرحمن الرحیم یا کنا بدو ویا کنا استاین ټول نو مخکې موږ شریار به استاد شکریا ادا کو چې تاسو را لې زمونږ د مسافر ته پوس کو تاسو ډیره مننه ډیره مهرباني او نن سبا چې کوم حالات ته پاکستان کې کنا دا ډیر خراب دی ډیر خراب طرف ته روان دی ځکه چې دا ټولې پارټیانې جو شوې پہله د عمران خان حکومت وغورځو عمران خان لپاره دا فائدہ وشله که د 15 کال پوره کړې دله چا وټ نه ورکو بیا خلکو یې مهنګۍ ده دغه د حالت وو چې دا حکومت کې را دو ته خپله پته ولګېدله چې بھائی عمران خان څه کول او موږ څه کوو نو اوس به انشاءالله عمران خان به بیا الله پاک راولي او دوله په کار وه چې بھائی دا اوس الیکشنو کې الیکشن ضروری دی کری ملک ډیر بلې ډالر 200 ته رسیدلو والا دی نو ملک حالات خرابېږي مزید او نو ملک چې کوم دی هغه مزید لکړې د خرابې دی نه به د یمن به جوړ شي یمن شالات به راشي په عموم باندې نو دا ده چې بھائی دې لپاره لکه دې پارټیانو له پکار ده چې دو دا الیکشن دغه تیاری شروع او دا کوم چې ټولې پارټیانې عمران خان پسې یو ځای شي دي دو نه د عمران خان هیڅ نشي کولی اوسه پورې هیڅوم ونه کړلو او نه هغه باندې کرپشن څه ثابت کولی شي نه هغه څه غل دی هغه چا لپاره جمع کوي یا چا لپاره سو کوي ها هغه دومره پورې هغه وایي چې زه مړ شلم ما دا کوم جایداد دی کوم دغه دي دا شوکت خانم ته حواله کوي دا سړی نه به څوک بیا دی دغه د اوږې زمان څه د غلا څه دغه به ثابت کړي اوس دا پارټیانې یو ځای شوي دي ټولې دغه شوي دي څوک وایي زه کپڑے خرڅومه څوک وایي زه پرتوب خرڅومه څوک وایي زه دغه کومه چان هلته پینټ وباسي چانه څه کوي دا په عزت باندې په دغه مان نه دي نو دوله په کار ده چې کپڑو مانې دې مانې نه کېږي عوام له دغه دوکه کوي بره به دو دروغ شروع کړي که ته عوام دی هغه خدای پاک دی هغو ذهن داسې خراب جوړ کړ دی چې هغو به ورته کته تاړی وایي تاسو ته پته ده بھائی دې سړی له پرېدی مخې ته کوي دې مانې له اعتماد وکوي دغه کوي دا پارټیانې خپل کرپشن بچ کولو لای نارو اغستلو لپاره دې لپاره دا ځای شو پاکستان دغه نارې هوئے او ملګرو دا وینې دا د پاکستان تحریک اسلام جنډه ده او ماشاءالله دی خپل وطن ده امپورټډ حکومت امپورټډ حکومت امپورټډ حکومت عمران خان عمران خان کون بچائے گا پاکستان کون بچائے گا پاکستان یو من ہاں تاسو در دی یک هم کړه ته هم کړه ہے اور کړه رہے گا بده یو بچو وین بیا ورته دی وین ہاں یو آئے گا تو ایمان هم کړه ہے هم کړه ته هم چې څنګه دی وای کنه تاسو ورته راغ پاسې هم کړه ته نو تاسو بوجو هم کړه ته هم کړه ته هم کړه رہیں گے ہم کڑے تھے ہم کڑے ہیں ہم کڑے رہیں گے آئی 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 دوبارہ ہم کڑے تھے ہم کڑے ہیں ہم کڑے رہیں گے کون بچائے گا پاکستان کون بچائے گا پاکستان امپورٹڈ حکومت امپورٹڈ حکومت آئی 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 آئی